پیور صفا خالص هزار بټه هزار خالص تازه شدی در یجی را کړی زبور د شدی وشمه تاجی دا کومش سکو دانو خالص صفا شدی سبحان الله هر کار خپل کی برما خپل سٹارټ هي حیوانان خپل ساتي تاجی زنده باد خدای پیس خوشاله اوس آجی والا د خیر سړی دی السلام علیکم فضل افغان یم سهار وخت دی خبره دا چې دا د کوچانو کلی دی د لینو کروتو کڼو وړیار شی ملایویش اور داګه ماشاءالله مسجد دی السلام علیکم ستړی مسی شمین جوړه څنګه یاست څنګه جی شیه شکر دی شکر مننه کور ودانه جی کور ودان کور ودان دا دومره مهمان نوازه خلک دی وای راځه چی را سره نو د لیا شمین ژیرې لره روان یم اتیر وار سیمې سایکل ځیم بوت که مې پیدا کوي سایکل ځیم بیا نسوار والا چې و هغه به سهار وخت دلې لګیا و اوس نه دی راغلی سایکل به مې زیکش کړی وای خو خیر په پښو باندې ورځمه او تاسو داسې وکړئ زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د فضل افغان په نامه دی هلته ټول سپورټ راکړئ وز دادی از ما کالم را ورسیدلم اکا دادی وز غوا تا ولار دی داگا زوان سی دی غوا لوسی نو سبکه اجی ایشو دی سبکه کورت یولو شا خلق را جی شدون بیر غواری کشنیان را جی سوک شدی غواری بس اولوی شاید داگه غوا خاص آجی دا خیر دا پار در اولی دا بله کورت دا کورت می وسته آقا تا دیست دا آقا ایم شدو دا داگه دا خیر دا پار در اولی دا ایم بس دا شلومبی زین جوری دا کلی ماشومان طول لرازی اشا آقا زنانی کشنیان در تا چش کسی را گلی دا او باولی شاید دایز برما وست تاتا یه وست تاتا برما خپل سٹارټ ہے کلی دی وز دادی اجی برما م سٹارټ ہے اجی نو د خیر سړی دی دا خواته دا ګرد دا کوشان د لیو لرازی د دی دا برمی ته شیم نه دی کرالی دا تاسو لدی سی شاخ شی نه دی کرالی بس دا بر جان تور کو چار سړی راشي نه زرا ګرځو په درشا باش ته سی دای دی بس نور ما جه تا ورکی دار قسم د خیر کارونه په چپکی موږ په خوشاله کیږو خدای دی نور مو ورکی وساګه تاسو ګوري د بیا د په د خرو په د شان باندې راغلی دی وساجی برما سٹارټ هي او بو الکی اگر ډرم دې چا کی بوستان ډرم راوا شا جی نن سنه دینه معلومی جه دلج د سده کوله انور ټپ ولاړ دی څه د نن دی د نن ټپ کې چی چی شورا چه بوشو راچو شا راچو غنم و راچه یا غنم نور کو غنم گرم شا اگه تاوان ور تاکی ما شا الله دا مرش نن بیام گور کم یو دا غط شا آغا مرش بیام آغا میشه بیام و چی ره بیام دا وری بیام آغا میشه بیام رمیت شا چکس خاص و غروف کلاسی پلات تجروب چه بیام خپلی بیام و موټر کې اچو ښه ماشین اوس ټیکس ټیکس ماشا دا بس حالت پر مکه بیا لکه او داګه فار بیا یو شی راځم راوړی زړی اوسې راولم نو کوم څوري راوستل ښه اوسې به دې ستړي کې نو اوسې هغه زړی دې خرڅوي ښه ټیکس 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 ماشا الله ماشا الله اجي داګه حیوانان ساتل کې څومره سکون ډیر سکون دی دا کی چار سوستړې و په دنیا کې چار سوستړې دی شپې کې د څه سارګر استومانی دی په خپل ځان دا شی له خزوان دا خبره دی بالکل پرما کې بده شي پرما کې بده خپل ساز ما سړیا پر ځان اچي او پرتا به دا شی د ډیرو پریشانیان دا شی په دراغلي د دی لوجبم بچاو سم بچاوي او وشه لا وزلف
عجیبه تا چې د دا ګور هغه کسان دي اوبه وړي زنانې دي مسکینان دي هغه ګور هغه دي راروان د دا خلکو دوایي چې په درپسې انشاءالله به تا هیڅ نه کېږي څه کوې اوس ښه برما اوس اوس دا دی عجیب برما سټارټوي برما وار وار په وار را شاوخوا ته جوړېږي د اوبو لپاره خلک را روان دي نو اوس حاجي دا د برما ورته سټارټوي برما دې سټارټ کړل حاجي څه دا برمې بس دومره اوبه دي که دا پیپ کې دوه دومره ښه هلته ناورل هم وځي بیا اوبه ټیکس ټیکس عجز ما په دا خوښ یې چې په خپل کار کې شرم نه کوي بس کامیابي ما هغه خلکو ترلاسه کړې ده چې په خپل روزي باندې شرم نه کوي په خپل کار کې شرم نه کوي او خپله کار کوي دا چې تاسو ورته وګورئ هر کار خپله کوي برما هم خپله سټارټوي حیوانان هم خپله ساتي حفاظت یې هم خپله کوي اوس دغه هغه خواته هغه زنانې دا ډبیو دا شانې را وړي دي اوس حاجي دا اوبه هلته مور لکوي سونه دا دي اوس سوکه سوکه ولله را روان دي تږې دي حاجي ورته ناست دي دا دي اوبه ورکوي سبحان الله دا شیدې وچلې شیدې وچم دا دې پسونه اوس لګیا دي اوبه څښي حاجي بس دا ماشاءالله پیور صفا خالص هزار بټه هزار خالص شدا شی یو واره واره ګس شپې چې هغه په خو ته وچن ښه کومه برای دې دې دا وساګه غواسي ویلو سره دا تازه شو دې د ریاجی را کړې زبور دا شو دې وشم دا دې دا کوم څه کو دا نو خالص صفا شو دې خوندور دي په دې دوریا دروخ نه الحمدلله شدی می وش ډیر شپ خوند دی وکي عجزه وز د سولان زما کور ته زم ډیر شپ خوند دی وکي بس خدای دې نورم دات شو خلک ته زما سلام دی ارمیان ته زما دات دات او شو خلک ته زما پیو غوالم الله ته مالا ته خبر دی وای دا جی به کار دی لیکن دې دومره تنکړی يم یا اجستا کا ویڈیو خل کسته دی ولې دومره تعارف یې ستاده کړی دی په کله دی واده خل ګویل ولې اجی زنده باد خدای دې خوشاله اوس اجی ولا د خیر سړی دی دا وسو ټوګو دا ټول دا دی راغلی دی وبو زمړي زبردست انسان دی نو تاسو به داسې وکړئ کمی دا ویلا خوش سوی زما د یوټیوب چینل فضل افغان په نامه دی هغه به سبسکرایب کی فل سپورټ پرا کی دا جی لپاره می سبسکرایب کی